السلام علیکم ګران دوستانو، امید ده چې ټول به روغ جوړ یاستئ. ملګرو، نن به زه تاسو ته درې د کرکټ داسې خبرونه دي چې نن به زه تاسو ته د هغې په هکله باندې ووایم. چې دغه یو خبر به زه تاسو ته نن د ایشین کرکټ کونسل یو میټینګ ترسره کیدونکی و، د هغه په هکله باندې به هم زه تاسو ته یو نوی خبر درکوم. او همدغسې دولت زدران په هکله به هم زه تاسو ته ووایم چې آیا دولت زدران سره رښتیا د افغانستان کرکټ بورډ ظلم روان کړی ده، او دې نه علاوه د افغانستان او د ایرلینډ سیریز په هکله به هم زه تاسو ته ووایم. نو ټول نه مخکې به زه تاسو ته ووایم چې څومره ملګري ما لایف ګوري، دغه ویډیو زر تر زره لایک کړئ چې ما ته اندازه ولګېږي چې څومره ملګري لایف راغلي دي. او دې نه علاوه به زه تاسو ته ووایم چې دغه کوم ملګري چې نوي راځي چینل کې، نو هغوی دغه چینل در سره اتمن سبسکرایب کړئ، دغه لایک باندې کلیک وکړئ. دغسې نو دا ما ته به معلومات وسي څومره کسان ما لایف ګوري، ځکه نن ډېر دلچسپ خبرونه به زه تاسو ته د کرکټ په هکله باندې درکړم. نو تاسو دغه ویډیو ما سره تر اخره پورې وګورئ، او که تاسو هم کومه بله پوښتنه لرئ نو هغه تاسو ما ته لیکلی شئ، د هغې جواب هم زه تاسو ته زر تر زره درکړم. نو دغه ویډیو زر تر زره لایک کړئ، او کوشش کوئ چې دغه ویډیو شیر کوئ چې نور ملګري موږ سره یو ځای شي، ځکه نن به زه تاسو ته د دولت زدران په هکله باندې ووایم. چې دولت زدران خپله فیسبوک پاڼه کې دغه پوسټ کړی ده چې افغانستان کرکټ بورډ ما سره ډېر ظلم روان کړی ده، او همدغسې ما ته حق نه راکوي، او ما کرکټ خراب کړی ده، او ما ته موقع نه راکوي. نو د دې په هکله به زه دولت زدران ته دغه خبر ورکړم چې ته وایې چې ما ته د افغانستان کرکټ بورډ یعنی موقع نه دی راکړی، هغې په هکله به زه ورته ووایم چې تا هغه د افغانستان لپاره کومه داسې ښه کارکردګي کړې ده، ته ما ته یو کارکردګي وښیې چې افغانستان ته دې ښه کارکردګي کړي. نو بیا که ته ووایم که بیا داسې خبرې مو کې چې ما سره ظلم کېږي، نو موږ به هم ووایو، ځکه زه به تاسو ته ووایم چې دولت زدران 2008 نه د افغانستان لپاره لوبې ترسره کوي، یعنی کال 2008 نه تر اوسه پورې لوبې ترسره کوي. نو دا خو داسې خو نه ده چې هر یو لوبغاړی چې په سکواډ کې نه شامل هغه به سبا ته بیا راجي کېږي، دا خبرې به کوي چې من ته د افغانستان کرکټ بورډ موږ سره ظلم کوي، او موږ ته موقع نه راکوي. همدغه ما تاسو ته ویلو چې دغه پلیر پاور ختمول په کار دی، افغانستان کرکټ بورډ ته په کار ده چې پلیر پاور ختم کړي، نو هغې نه وروسته بیا یو لوبغاړی هم نشي راجي کېدلی. اوس به ما تاسو ته ویلو چې همدغسې یو هر یو لوبغاړی چې ډراپ کېږي، لکه شاپور زدران چې یو وخت کې هغه بورډ پسې خبرې کړې ولې، شاپور زدران خو ډراپ شو، هغې نه وروسته شاپور زدران چې ډراپ کو، هغه بیا فیسبوک کې لایو راغی، خبرې وکړې چې ما سره داسې ظلم روان شوی ده، او ما سره زیاتې کېږي د افغانستان کرکټ بورډ له خوا نه ما سره زیاتې کېږي. بیا هغې نه وروسته نسیم دانش چیرمین و، هغې بیا له هغه نه خوا کړه. نو همدغسې اوس ګوره، هغې وخت کې خو دغسې بیا هغوی زر تر زره اکشن اخلي، لکه ګلبدین نایب سې تېره ورځ، یعنی هر یو کس همدغسې راجي کېږي، او همدغه بانه جوړه کړې داسې ما سره ظلم کېږي، او ما سره هغه کېږي. نو همدسې خو کوي، بیا خو همدغه زاړه لوبغاړي به یي بس همدوی به یي لوبوي. نو همدغه هر یو ته که دوی غوږ ونیسي، هر یو لوبغاړي ته که دوی غوږ ونیسي، بیا به هر یو لوبغاړی راجي کېږي. زه د یو لوبغاړي خلاف هم نه یم، ماته کوم حقیقت ښکاري، کوم سې ماته ښه ښکاري، د افغانستان په ګټه ښکاري، هغه زه تاسو ته وایم. نو دغسې خبره ده، او دا هر یو لوبغاړی راجي کېږي چې موږ سره ظلم کېږي، او افغانستان کرکټ بورډ داسې ده. نو که دا افغانستان وګوره، دوی ضیاء الرحمن شریفي هلته بولی ده، دا یو ښه خبره ده، خو بل خواته دوی شاپور زدران بولی ده په دغه زه د افغانستان کرکټ بورډ خلاف یم، ځکه شاپور زدران نور ختم ده. تاسو په یقین سره درته ویلی شم چې دغه زاړه لوبغاړي هېڅ شی هم نشي کولی، افغانستان په تاوان باندې به تمامېږي، دغوی افغانستان ته بیخي هېڅ شی هم نشي کولی. دا خو آیرلینډ سره خو سیریز ده، خیر ده، به یو لوبغاړی به اوټ کړي، به دوه لوبغاړی اوټ کړي. او زما په نظر باندې آیرلینډ زه بیخي ټیم هم نه ګڼم، انټرنیشنل ټیم کې هم زه آیرلینډ نه حسابوم. که دغسې لوبغاړي لکه د شاپور زدران غوندې لوبغاړي یا دولت زدران غوندې لوبغاړي دغه که انټرنیشنل ټیمونو ته مخامخ ورسي، نو تاسو خپله تاسو ته د افغانستان د افغانستان ریکارډونه تاسو ته معلوم دي چې په ورلډ کپو کې دی څومره شرمناکې ماتې خوري. هغې وجه همدغه ده چې دغه زاړه لوبغاړي دوی بار بار دوباره د افغانستان ملي ټیم ته راوځي. نو دغسې افغانستان ته په کار ده چې دغسې لوبغاړو کیسه کې هم نه شي، باید دغه ځوان لوبغاړي افغانستان لپاره څومره سي زیات ځوان لوبغاړي راولي، هغوی به د افغانستان په ګټه باندې تمامېږي، ځکه دولت زدران نور څه نه جوړېږي، شاپور زدران نور څه نه جوړېږي. حمید حسن چې که موږ وګورو، هغه یو ښه بوړه ده، خو هغه مشکل دا ده چې هغه زر زر انفیټ کېږي، ځکه هغه یو داسې بولر داسې هر شی کولی شي، یعنی میچ وینر لوبغاړي په کار دي چې موږ پیدا کړو. زه به تاسو ته ووایم افغانستان سره څو میچ وینر لوبغاړي دي نن سبا په ټیم کې. تاسو ما ته همدلته لایو ولیکئ چې کمنټ کې ولیکئ څو لوبغاړي دي افغانستان سره میچ وینر لوبغاړي. همدغه درې څلور لوبغاړي دي، یو مجیب داسې تاسو ته ټول میچ ګټلی شي، او همدغسې
رشید خان د ستاسو ته فل میچ ګټلې سی بل محمد نبی د ستاسو ته فل میچ ګټلې سی رحمان الله ګور بس دغه سلو لوبغاړي ما تخکاری سی فل میچ ګټلې سی دین علاوه بل یو لوبغاړي افغانستان ته فل میچ نه سی ګټلې یعنی زیاتره کمنګ وګورو نو دغه سی خو هر یو لوبغاړي بس سبا راځيږي چې موږ سره ظلم کیږي افغانستان کرکټ بورډ موږ سره دسی وک افغانستان دسی وک موږ ټیم کې ناچی نو دغه ځوانان به بیا بیچارهګان به بیا چیرته دي دوی ته خو بیا هیڅ کله موقع نه ورکي کم دغه سی هر یو لوبغاړي ته وګونی سی نو کوم کوم لوبغاړي به افغانستان اخلي بل شاپور زدران سی دوی اخیستلی ده دغه ډیر زیات ظلم کړی دغه یو ځوان لوبغاړي سره او بل نوین اور حق دې خلاف یې مخ واغه خیر ځوان لوبغاړي ده باید موقع ورکړ سی یو څو سیریزو کې باید چانس ورکړي کنه ماتم نوین اور حق دومره خاص بولر نه ښکاري او دین علاوه بل افغانستان سره د خاص بولر هم نسته دوی سره په داخله کرکټ کې ضیاء الرحمن شریفي یو داسې بولر ده که دغسې بالرانو باندې کار وکړي تاسو وګورئ تېره ورځ ما یوه ویډیو جوړه کړې وله ظاهر شیرزاد یو نوی بولر ده سی تقریبا یو سل سلوی خو نواخله تر یو سلو پنځوسو پورې دی سپیډ ویستلی سی هغه تېره ویډیو ما پرې جوړه کړې ده کوم ملګرو سي نه یې کتلی لاړ سي هغه ویډیو وګورئ هغه بالر تاسو د هغه بالینګ وګورئ نو دغسې بالران دغسې ځوان لوبغاړو ته ضرورت سعودي باندې سي یو کال یا دوه کاله پورې کار وکړي نو دوی نه ډېر خطرناکه دا دولت او شاپور دوی ته بیا افغانستان هېڅ ضرورت نه لري نو دغسې خبرې دي او باید افغانستان بیخي د دولت زدران موږ او تاسو هم باید دغسې دا پخواني لوبغاړي شهزاد بندیز دوی ختم کړی ده نو شهزاد بندیز هم څه ختم کړی ده د بندیز سید ورته ختم کړه خو افغانستان ملي ټیم کې د شهزاد محمدي جیم نه جوړیږي هغه نور ختم ده تاسو په ټی ټین لیګ کې ولیده څومره ناکامه سو بنګلادیش لیګ کې دوه دې کې یو لوبه کې ورته موقع ورکړه هغې نه بعد بیخي ډراپ کړو یعنی بیخي یو لوبه کې ورته موقع ورنه کړه حضرت الله زازي ته اولینی درې میچو کې چانس ورکړه په بنګلادیش پریمیر لیګ کې هغې نه وروسته مکمل ډول باندې بیا یو لوبه کې ورته موقع ورنه کړله نو دغسې لوبغاړه افغانستان ته لوبې نه سي ګټلی نو د نو دغه خبره ولا دولت زدران ته پکار داسې نور بس کرکټ پرېږده او د تا په ټیم کیس کوم کیس مزی نه جوړیږي او دې نه ډېر زیات خل څوک سې په کرکټ باندې پوهیږي هغه دې نه ډېر ښه خبرېږي سې دولت زدران نور ټایم ختم ده هغه ته د افغانستان په ټیم کې بیخي ځای نه جوړیږي نو دا خو سید دولت زدران په حق لبانې او دین علاوه نن د ایشین کرکټ کونسل یو میټینګ هم ترسره کیدونکی لکه څنګه چې ما تاسو ته ویلي ول چې ایشین کرکټ کونسل یو میټینګ ترسره کیږي نو هغوی میټینګ داسې چل وسو چې نن اصل کې سورب گنگولی تاسو ته به ما خبر هم در کړی هغه تیل لایف کې زه راغلی یم سورب گنگولی دغه فیصله وکړله چې دغه ایشا کپ چې کوم ده دغه به سل په سلو کې په دوبۍ کې ترسره کیږي او هندوستان او د پاکستان میچ به هم یعنی ترسره کیږي او مونږ یعنی مونږ تیار یو که دوی دوبۍ کې ترسره کوي مونږ به خپل ټیم ورته لیږو او که بل چیرته یې ترسره کړو د هغې په حق لبانې بیا دوی ویلي مونږ یعنی ذمواري نه اخلو د هندوستان کرکټ ټیم نو هغه بیا ډېره مشکله ده خو خبره دلته دا ده چې نن یو میټینګ ترسره کیدونکی او خو هلته یو وایرس راوتی ده په تاسو هم خبر یې هغه چین کې هم راوتی نورو ملکو کې هم راوتی ده نو سورب گنگولی چې د هندوستان بی سی سی آی چیرمین ده یعنی د هندوستان د کرکټ بورډ مشر ده هغه ورته دا خبره وکړه چې هلته وایرس راوتی ده او موږ نه سو تللی ایشین کرکټ کونسل ته او بل ایشیا کپ ته وایي ډېر وخت پاتې ده تقریبا که موږ وګورو پنځه شپږ میاشتې ورته پاتې دي نو دغه میټینګ به موږ د دغه میاشتې په مارچ په آخر کې وکړو یا به یې د اپریل میاشتې کې ترسره کړو یعنی دومره وخت ورته زیات پاتې ده نو موږ دغه کورونا وایرس مایرس دغه خبره به هم لږ آرامه سي هغې نه وروسته به موږ بیا دې میټینګ کې ګډون وکړو خو زه به تاسو ته ایشین کرکټ ایشیا کپ په هکله باندې هم دغه اوس نس کوم یعنی ماته چې شي ښکاري که نه دغه به په دوبۍ کې ترسره کیږي افغانستان په شمول به شپږ ټیمونه په دغه کې لوبې ترسره کیږي ټی ټوینټي فارمیټ به ترسره کیږي همدغسې امکان هم لري ځکه هندوستان چې شی وغواړي هغه بیا په هر قیمت باندې دوی ترسره کیږي یعنی هندوستان په کرکټ کې ډېر زیات په آی سی سی باندې هم ډېر زور چلیږي په ایشین کرکټ کونسل باندې هم ډېر زور چلیږي نو هغوی چې څه ووایي نو زیاتره هماغسې کیږي نو ماته هم داسې ښکاري چې دوبۍ کې به ترسره شي حتمي فیصله به همدغه مارچ میاشتې اخر کې ته اوسي یا به بله میاشت کې یعنی اپریل میاشت کې به ترسره شي خو امکان لري به دوبۍ کې به انشاءالله ایشیا کپ ترسره کیږي دا یو ډېر غټ ایونټ او د افغانستان ښه خبره دا ده چې ډایرکټ ورته کوالیفای کړی ده او دین علاوه په آخر کې په زه تاسو ته د افغانستان او د آیرلینډ سیریز په هکله باندې خبر درکړم چې افغانستان او د آیرلینډ سیریز خو بس دغه جمعې په ورځ که خیر اولنۍ لوبه ده خو ما داسې خبر ترلاسه کړه چې دغه لوبه به د ورځې ترسره کیږي حالانکه کنفرم نه ده خو هغه کیمرو مسله ده خو بیا هم زه به دغه په هکله باندې چې ما کوم خبر ترلاسه کړه زه به بیا دې باندې تاسو ته بیا یو ویډیو جوړه کړم خو یم ځکه ټی ټوینټي لوبې د شپې ترسره کیږي خو دلته دغه آر ټی ایس سپورټ د دې رایټس اخیستلی دي هغوی ته که شپې کوم مسله را پېښه سي یعنې د شپې که لوبې چېرته نشر نه کړی سي نو بیا امکان لري چې دغه درې واړه شل ورځې لوبې د ورځې ترسره سي یعنې یوه بجه باندې د افغانستان په وخت باندې ترسره سي خو بیا هم که دغه کې زه سل په سلو کې معلومات ترلاسه کړم
بیا به تاسو ته په هغې باندې ویډیو جوړه کړم. نو دغه مهم خبرونه ما تاسو ته د افغانستان کرکټ نه راوړي ول. امید لرم چې تاسو به خوښ شوي. که تاسو خوښ شوي نو دا ویډیو زر تر زره لایک کړئ. څومره کسان هم چې ما لایف ګوري دا ویډیو لایک کړئ، او کوم ملګري چې چینل کې نوي راځي نو دا چینل هم در سره حتماً سبسکرایب کړئ. او په دغه چینل کې مونږ د افغانستان کرکټ په هکله باندې نوي خبرونه خپل مینه والو ته راوړو. او دما خو داسې او په دې اخر کې به زه ووایم افغانستان کرکټ بورډ که ما دغه زما ویډیو ګوري باید دغه T20 درې T20 د آیلینډ سره دغو کې باید عظمت الله عمرزي ته حتماً چانس ورکړي، ګوربز ته حتماً چانس ورکړي، دغه ځوان لوبغاړو ته باید موقع ورکړي چې T20 ورلد کپ او ایشیا کپ ته همدا اوس نه دغه میچونه به ورته ښه پریکټیس هم وسي او دغه لوبغاړي به هم پکې معلوم شي. نو باید دغوی ته سل په سلو کې دغه سیریز کې ځوان لوبغاړي چې څومره زیات دي ټول ته باید چانس ورکړل شي. او نور ښه شپه ولرئ، او امید لرم چې تاسو به دغه ویډیو خوښه شوي. او نور هم په الله پاک باندې سپارمه. الله پامان.